د حضرت عیسی علیه السلام نه سوالس پیړی مخکې بنی اسرائیلو د حضرت موسی علیه السلام د مشرې لاندې ځانونه د مصریانو له غلامۍ څخه خلاص کړل. بیرته د حضرت موسی علیه السلام یو جانشین حضرت یوشع علیه السلام د مشرې لاندې بنی اسرائیل د فلسطین په فتح کولو کې بریالي شول او یو ډېر غټ حکومت یې جوړ کړ. په دې اثر کې د بنی اسرائیلو لومړی درې باچاهانو حضرت صالح علیه السلام، حضرت داود علیه السلام او حضرت سلیمان علیه السلام په ټوله نړۍ کې بنی اسرائیلو لا ښه دوام ورکړ. د حضرت سلیمان علیه السلام د باچاهۍ پر مهال د بیت المقدس مشهور معبد یعنی هیکل سلیمانی جوړ شلو او بنی اسرائیل په واړه نړۍ کې ښه قوي او طاقتور شول. خو کله چې حضرت سلیمان علیه السلام وفات شلو نو بنی اسرائیلو خپل اتحاد او اتفاق له لاسه ورکړو او پخپله کې په جګړو اخته شول. چې له املای د بنی اسرائیلو دغه عظیم او قوي حکومت په دوو برخو کې وویشل شو. لومړی شمالی سلطنت و چې د اسرائیلی سلطنت په نامه بلل کېده. د اسرائیلی سلطنت یعنی د اسرائیلی امپراتورۍ دارالسلطنت د سوماریا ښار وټکل شو. لومړی امپراتوري یعنی اسرائیلی پاچاهي ډېره اوږده پاتې نه شوه او په کال 1022 قبل مسیح کې اشوریانو په داسې ډول پای ته ورسوله چې تر نن ورځې یې یوه نښه هم څرګنده نه ده پاتې شوې. دویم سلطنت یې د یهودا سلطنت په نامې باندې وپېژندی شو. د یهودا سلطنت یعنی د یهودا امپراتورۍ دارالسلطنت یروشلم وټکل شو چې نن سبا د بیت المقدس د لامل یو مشهور ښار دی په نړۍ کې. یهودا امپراتورۍ یعنی یهودا سلطنت شاوخوا یو نیم سل نواخله تر 200 کاله پورې دوام وکړو. خو بیا د بابل یو باچا بخت نصر هغه باچاهي هم ړنګه کړله. بخت نصر د هیکل سلیمانی تباه کولو سره سره د یهودیانو بلاشه کتابونه وسول. بخت نصر بل کار دغه وکړو چې یهودیان یې غلامان کړل او له ځانه سره بابل ته ورسول. بابل د نن سبا عراق یو تاریخي ښار و. په بابل کې یو ځل بیا په یهودیانو هغه ظلمونه پیل شول چې کوم د موسی علیه السلام نه مخکې فراعین یعنی فرعونانو په دوی تیر کړي و. د بیت المقدس له ویجاړېدو 20 کاله وروسته بابل په خپله د فارسو یعنی د ایرانیانو لاسته ورغی. د ایرانیانو د راتلو سره په یهودیانو هغه ظلمونه کم شول چې کوم به د بخت نصر په وخت کې په دوی کېدل. ایرانیانو یو بل کار دغه وکړو چې دوی له اجازه ورکړه چې بیت المقدس ته بیرته ولاړ شي د بابل څخه. د ایرانیانو واکمانی تر هغه وخت پورې په خپل ځای پاتې وه تر څو چې سکندر اعظم الکزانډر د ګریټ د دوی امپراتوري ختمه کړې نه وه. چې کله سکندر اعظم ایرانیانو له ماته ورکړه نو بنی اسرائیل د یونانیانو تر واکمانۍ لاندې راغلل. یونانیانو هم د یهودیانو سره اړیکې ښې نه شوې پاتې ځکه چې یونانیانو د دوی یهودي مذهب ختمولو خصه پیل کړې. له دې لامل یهودیانو په ځواب کې د یونانیانو پر ضد پاسون وکړو. د دې پاسون په پایله کې یهودیان یو ځل بیا په فلسطین کې خپل حکومت جوړولو کې بریالي شول. خو د دې یهودي حکومت د یهودي مذهب سره څه خاص تړاو نه درلود. له دې لامل یهودیانو ډېر زر له دې حکومت څخه کرکه وکړه او په ښکاره یې د خپل حکومت پر ضد مخالفت او بغاوت پیل کړو. د بغاوت د ځپلو لپاره همدغې یهودي حکومت د رومیانو څخه د مرستې غوښتنه وکړه. رومیانو د مرستې په پلمه دغه یهودي حکومت نسکور کړو او فلسطین یې ترېنه ونیو. د حضرت یحیی علیه السلام او حضرت عیسی علیه السلام تر د زمانې د یهودیانو عقیدې ډېرې زیاتې خرابې شوې وې او د دوی په منځ کې ډېرې فرقې جوړې شوې وې. په دغو فرقو کې دوې فرقې په خپلو فاسدو تعلیماتو سره خورا مشهورې وې. یوه فریسی فرقه وه او بله صدوقي فرقه وه.